شکر الحمدللہ اور مونږ څون هم د الله شکریا ادا کو ډیره کمه ده ځکه چې زمونږ د دې سر باندې روډ باندې نن کار سٹارټ شو باندې منصوبه وا خو زمونږ د نورو ایم پی ایز دغه نه چې لږ کمزوري او هغه فنډ ورته نه ورلیږ شوی د خان نه په کوښښونو باندې او د ټیکهدار صاحب په خپل دلچسپۍ باندې نن هغه ممکنه شوه خبره او نن دلته کې تارکول شروع شو زمونږ سر بانډې په روډ باندې او زه د سر بانډې عوامو ته او کم زمونږ تحریک والا ملګري چې دي کم زمونږ نور پارټو والا ملګري چې دي هغو ته مبارکباد ورکوم چې دومره غټه اهمه مسله وه زمونږ او هغه الله پاک حل کړه او انشاءالله زمونږ نور هم امید دی زمونږ مشران راغلي دي نور خبری باندې و چې نور هم زموږ امید دی ان شاء الله زموږ ټول کارونه به کیږي ټیم په ټیم سره اجنه باد بابو سے درغه کوم چې هغه دی ام پی ایس صاحب د کلی د عوامو اور د دې قدر سے بو د ایم ڈبلیو والا په دې کې غټ کړه ده دا وو ټول څه کې ادا کی او خپل یو پیغام دی اوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ټول لمخ کې خدا د محکمه سی ایم ڈبلیو د ایکسل سے بو او د اس ډیو سے به دا ټول عمل ډیره شکریہ ډیره مننه کوم او د اعظم خان لا کم چې د دې پی کې تیرا ان دې دا غم ډیره شکر گزار یو او ډیره مننه کوم چې هغه دا کار ته تقریبا ډیر وخت لو خو چون کې دې کې پیسې نه وي فاندینګ وته نو شوه باغه وجه باندې دا کار لکه ډیر وخت نه مونږ خود تر راځو ډیر وخت نه دا ضرور لکه لیټ شو په دې وجه باندې چې دې ته وخت اسی دغه شوی وو اکتتاب دغه شو او مکمل لکه فاندینګ مش نو شوی وتا نو باغه وجه باندې وس په دې موجوده چې کم زمونږ ایم پی ای ده اعظم خان لاله نو باغه لیول باندې ان شاء الله دا کار وشو د خیر سره مونږ د علاقې ته د سر باندې خلکو ته ټولو ته دا مبارکبادي ورکو خوشحالي ځکه چې دا لارې خرابې دي او دا ډېرې خوشې لارې وي ان شاء الله ټیم په ټیم مونږ نور ان شاء الله دا جی ایس ایف سره د علاقې لپاره دپاره ان شاء الله خبرې اترې کول لاندې ما رول به ان شاء الله څو ورځې پس ان شاء الله دا ټیم باقی دا لاندې نه ټینډر به وشي ان شاء الله هغه به د هغې به مې ابتدا کېږي ان شاء الله او دا رول به ان شاء الله مونږ سر باندې پوری دا به ان شاء الله مونږ کوو د خیر سره بل مونږ د دې برې د ډنډې ته ان شاء الله د دې لپاره مشران سره سر دا پر ټاپ چې کم دی دې لپاره مونږ بل ورځ ملګري وو د اعظم خان سره مونږ خبره کړله د دې په باره کې مونږ د بشیر خان سره هغه واده کړو ان شاء الله زمونږ بوره یقین دی زمونږ سره خبرې شوې دي ان شاء الله مونږ به دې بر دې سر ته به ان شاء الله دا شل روډ په شیول باندې ان شاء الله دا مونږ ته برابرې یو ځل بیا لکه د اعظم خان لاله د خپل ایم پی ای ډېره شکریا ادا کوم د خپل ایم این ای صاحب بشیر خان نام شکر گزار یم او د سی ان ڈبلیو د ایکشن سے بہت اگے د ټولی عملی ډیر شکریہ ادا کوم ډیر مننه کوم او ډیر شکریہ ډیر مننه ډیر مننه